ګوره ډیر خلک کنفیوز دي د ټریډینګ سټریټیجیز باره کې چې دا ټریډینګ سټریټیجي خپله وایي شي ته او څه رقم ته پوه شو چې کوم ټریډینګ سټریټیجي موږ فالو کوو آی سی ټي او سمارټ منی کنسپټ آیا دا ټریډینګ سټریټیجي ده که نه ده د اکثر خلک د ټریډینګ سټریټیجي نوم ورکوي ورته چې دغه ټریډینګ سټریټیجي نن سبا ډېره ښه چلیږي خلک یې ډېر خبره کوي په دې باندې به لګیا راځو نن خبرې کوو اول خو ته باید په دې باندې پوه شې چې دا ټریډینګ سټریټیجیز ټولې ته انالیسس پورې مربوط کوي فنډامنټل انالیسس چې ته خپل کوي مطلب د لانګ ټرم لپاره چې ته کوم کوینز اخلي هولډ کوي یا غواړې چې پکې انویسټمنټ وکړي د هغې سټریټیجیز نومونه فرق کوي شارټ ټرم لپاره ورکې انویسټمنټ کوي بیا شارټ ټرم هم خپل ټایمونه لري چې څونه شارټ ټایم کې ته انویسټمنټ کوي او هغه دپاره ته کوم انالیسس کوي ټیکنیکل انالیسس هم کوي فنډامنټل انالیسس خو عموما باید ته هر کوین دپاره وکړي چې دغه آینده لري که نه لري شارټ ټرم دپاره عموما زیاتر خلک فنډامنټل انالیسس نه کوي د ټیکنیکل انالیسس په بنیاد باندې هغه مخکې ځي دغه دوه باندې چې پوه شولې بیا دوی کې سټریټیجیانې دي اوس دغه سټریټیجي راځو وایو چې ته وایي نور هم پکې ډېر بیا نور واړه واړه نورې خبرې دي مین غټو غټو خبرو ته راځو بیا بله ویډیو به تفصیلي په دا وړو چې کم خلکو ته کومه سټریټیجي ډېره فایده کړې ده یا کوم ټیکنیک له لارې بعضې خلک یو نیم ټیکنیک په لاره باندې مخکې ځي هغه ته یو نوې سټریټیجي نوم ورکړي چې ما دغسې سټریټیجي ده ما دغسې یو سټریټیجي راباسلې ده په دې باندې زه مخکې ځم سټریټیجي خپله همغه ټیکنیک ته وایي چې په کومه لاره باندې ته روان یې صحیح ده څوک داسې وایي چې په دغه ټایم کې یا په دغه سیشن کې یا لندن ټایم کې یا نیویارک ټایم کې په دغه نه بجو کې اول کینډل وګوره چې دا اول کینډل جیګ لاړو نو هغه نه بعد دریم کینډل که څلورم کینډل ته هغه همیشه جیګ ځي نو په دې څلورم کینډل کې ته انویسټمنټ وکړه دا د هر چا د تجربې په مطابق هغه ځان ته یو نیم لاره یو جوړه کړې ده چې په هغې لاره مخکې ځي بنیادي چې موږ خبرې وکړو هغه جنرال باندې خبرې وکړو چې څو قسم سټریټیجیان لرو دا یې تا په انالیسس پورې مربوط کوي مثلا لوور ټایم فریم کې چې انالیسس کوي ته لږ ټایم دپاره ټریډ کوي مثلا ته انالیسس کوي په ټایم فریم 4 دقیقو کې 15 دقیقو کې او 10 دقیقو کې نو هر کینډل چې تا جوړیږي هغه 15 دقیقې یا 10 دقیقو والا کینډل ده هغه 15 دقیقو 10 دقیقو والا کینډل مطابق ته نیم ساعته یا یو ساعته ټریډ اخلي نو همدغسې چې ته کله د یو ساعته کینډلز کې ټریډ کوي یا انالیسس خپل کوي چارټ ته چې ګورې هر یو کینډل دی یو ساعت ده نو عموما چې ته یو ساعته کینډل کې ټریډ کوي تا دغه ټریډ 12 ساعته 8 ساعته 7 ساعته 18 ساعته پورې هم مخکې تللی شي تر څو هغه تا ټریډ برابر شي څونه چې تا ټریډ څه ورته تجربه دې زیات اوسي هغه نه کم وخت کې کولی شي راګیرې کړي اوس اول موږ راځو موږ سکلپینګ لرو په ټریډینګ سټریټیجي کې د ټایم وایز که مخکې لاړ شو سکلپینګ مطلب یو نفر په ورځ کې ډېر ټریډونه کوي څو ټریډ اخلي خو ډېر کم ټایم فریم کې دا خپل ټریډ کوي مثلا په سیکنډز کې یا منټس کې چې کوم کینډلز دي هغه کې راځي ټایم فریم دي په هغه ټایم فریم کې ځي خپل انالیسس کوي ډېر کم وخت کې هغه خپل انالیسس ډېر باید سټرانګ وساتي ډېر باید قوي اوسي چې پوه شي چې په 2 دقیقو 3 دقیقو کې دا چارټ کومه خواته ځي یو جمپ نه چې څونه هم وشو هغې کې خپل ټریډ کوي دغسې 4-5 دانې ټریډ کوي ورځ کې وړوکي ټایم فریم کې په سیکنډز کې او منټس کې او دا ډېر سټرسفولي دا رقم ټریډ چې ډېر کم وخت کې ته خپل انالیسس هم کوي بای هم کوي او بیا انالیسس مطابق ته ځې ناست یم هغلته او سل کوي دا ډېر پریشر راوړي خلکو باندې ذهني فشار زیات راوړي دویم موږ ډے ټریډرز لرو هغوی هم په ورځ کې یو ټریډ کوي بیا خو د ورځ دننه خپل ټریډ خلاصویم خپل ټریډ بندویم د دوی بیا ټایم فریم څونه ده یو منټ نه نیولی یا منټس نه نیولی 15 دقیقې اوسي 400 اوسي تر یو ساعته پورې چې هغه د هغه ټریډ کولی شي چې 2 ساعته ونیسي 3 ساعته ونیسي 15 ساعته ونیسي څونه چې د هغه انالیسس دقیق اوسي همغومره خپل ټریډ زر کولی شي اوس دا چې کوم ده هولډ کوي نه چې شپې پورې وساتي او سبا ته وګوري چې دا کومه خواته لاړو همغه ورځ کې ختمیږي نو ریسک او ریوارډ پوټنشل زیات ده که تاوان دی وکړه ډېر تاوان کوي که فایده ده وکړله ډېره فایده کوي پکې بیا دریم لسټ کې کوم یو ووایم سوینګ ټریډرز ووایم څوک چې سوینګ ټریډرز دي یا سوینګ ټریډینګ کوي هغوی انویسټمنټ د یو ورځ نه نیولی تر هفتو پورې د خپل انویسټمنټ یې ساتلی اوسي بیا د هغوی ټایم فریم هم فرق کوي د ورځې او د هفتو ټایم فریم یې ګوري چې په ورځ کې دا چارټ څه رقم ته روان ده په هفته کې څه رقم ته روان ده عموما یو شی ذهن کې وساتئ
لارجر ټایم کې ته خپل انالیسس کوي، مطلب غټ ټایم کې ته چې اوس 15 دقیقو کې ټریډ کوي، ته یو ساعته ټایم فریم کې ګوري چې دا پرایس کومه خواته روان ده، آیا جیګ روان ده که ټیټ روان ده. عموما چې جیګ روان وسي بیا راځي په نیم ساعته کې یا 15 دقیقو کې راځي، بیا هغې کې ته انالیسس کوي چې جیګ روان وسي. عموما که ټیټ هم راسي بیرته دا جیګ ځي، ولې چې تا هایر ټایم فریم کې یا غټ ټایم کې دا جیګ روان ده آلریډي، نو ته کولی شي په اسانۍ باندې خپل ټریډ واخلې. دا یو لاره ده د ټریډرز لپاره. اوس دا سوینګ ټریډرز چې دي چې ورځو نه تر هفتو پورې ساتي، دا میډیم ټرم ټریډز ده، لانګ ټرم ورته نشي ویلی. دا بیا هم زیات د ټیکنیکل انالیسس او ډېر کم د فنډامنټل انالیسس په واسطه مخکې ځي. اوس نفر د ډے ټریډرز نه کم فوکس دی ته لري، مګر د لانګ ټرم ټریډر نه لږ فوکس لري. مثلا ډے ټریډر چې دا هر دقیقه هر ساعت راځي ګوري، نیم ساعت بعد راځي چې دا ټریډ څنګه شو، چیرته لاړو. سوینګ ټریډرز چې کوم دي هغه هر ساعت نه راځي، پوهېږي چې دا ټریډ د ما څو ورځې نیسي، ورځ کې یو دفعه یې چک کوي ښه چې کومه خواته روان ده. او لانګ ټرم ټریډرز چې کوم دي فنډامنټل انالیسس باندې چې مخکې ځي، هغوی څه کوي، یو دفعه یې ټریډ وکړو، په بله میاشت کې چک کوي، بله میاشت کې چک کوي، ولې چې هغوی دغه کوین یا د کوم ټیکنالوژي کې چې د انویسټمنټ کړی ده هغه یې لانګ ټرم دپاره یو کال 2 کاله دپاره اخیستی ده، نو دونه فوکس ورته نه کوي. اوس سوینګ ټریډرز د ډے ټریډر نه کم فوکس ده په خپل انویسټمنټ باندې یا کم وخت ورکوي. د لانګ ټرم فنډامنټل انالیسس کړي چې لانګ ټرم دپاره ټریډ کوي، هغه نه زیات فوکس ساتي. بیا ورپسې موږ پوزیشن ټریډینګ لرو. پوزیشن ټریډینګ یا پوزیشن ټریډرز هغه ټریډرونو ته وایي چې څوک لانګ ټرم دپاره انویسټمنټ کوي، مطلب یو دفعه انالیسس کوي، خپل فنډامنټل انالیسس باندې دلته زیات فوکس ده. فنډامنټل انالیسس کوي، ګوري ټیکنالوژي سټډي کوي، د هغه پروجیکټ سټډي کوي، د هغه انویسټرز ګوري چې څوک پکې انویسټران دي، د هغوی را روان پروجیکټ څونه ښه دي، د هغوی شاته چې پروجیکټ و هغه څونه ښه روان شوي دي، دا پروجیکټ څونه کومک کوي د ټیکنالوژي کې را روان وخت کې، او خلکو ته کوم پرابلم سالو کوي، پارټنرز څوک دي، ډیولپران څوک دي. دا ټول چک کول نه بعد دا فنډامنټل انالیسس باندې پوره یو کورس ما ریکارډ کړی ده او لایو کلاسز هم را روان دي، دی کې بل خیر سره ډېر تشریح شي. هغه نه بعد بیا دا انویسټمنټ کوي. د ده اوس فایده هم زیاته ده که چیرې لاړو، او تاوان کم په دی ده، ولې چې دا خپل ټیکنالوژي چک کولو کې د زیاتر وخت هغه که ډېر کم راتلو باندې وسي، ډایرکټ قطعی داسې نه ده چې نیم ساعت کې یو دم راوغورځېږي، هغه ټوله فایده یې لاړه شي. نو دا یو پلس پوینټ ده. دا چې چیکینګ کوي انالیسس د ویکس او منثس ټایم فریمز دي، او منثس 2 months 3 months یا د ویکس د دغو ټایم فریم چک کوي. خلک زیاتر ایرز هم پکې وایي، خو کلونه څوک نه چک کوي. چې ته کلونه چک کوې، ټول که 20 کاله وتلي اوسي د یو کمپنۍ، نو 20 کینډل سټیکه به اوسي، نو 20 کینډل سټیکو کې ته هیسټري نشي کتلی. نو هغه دپاره هغه کلونه چې څوک چک کوي، یو دلته اشتباه دا کوي، کلونه کې دا ټیکنیکل انالیسس کې نه چک کوي، کلونه د هغه فنډامنټل انالیسس کې چک کوي، چې دې کلونو کې شاته چې دا څونه راغلی، کم ناوریان کم کارونه کړي، او کم کالو کې د دوی انویسټمنټ یا د دوی دغه کار ښه و په دې ټیکنالوژي کې، نو هغه کې بیا د کلونو انالیسس کوي. دا خو شول د ټایم فریم بیس چې کوم موږ انالیسس ته ورلوتل، وړوکې ټایم نه شروع کړل، بیا جیګه پورې راغلو. ورپسې نور هم ټریډران موږ لرو، مثلا مومنټم ټریډر لرو. مومنټم ټریډرز چې دا هغه ټایم فریم سره هیڅ کار نشته ده، هغه د پرایس مومنټم ته ګوري چې کم نیوز یا کم خبر یا کم داسې نوی ارننګ ریپورټ راغلی ده چې د هغې مطابق دغه پرایس چینج کیږي. مثلا تاسو کله چې په بیټ کوین باندې یا کرپټوز کې پازیټیو نیوز راشي، ډېر زیات اثر کوي په پرایس باندې. دغه مومنټونو ته هغه منتظر ده، په دې کې هغه خپل ټریډز کوي. بعضې ټریډران دي چې ټرینډز فالو کوي. اوس هغه خپل دا هم ټیکنیکل انالیسس پورې مربوط کوي ټرینډ، چې دا ټرینډ د چارټ کومه خواته روان ده، نو هغه خپل انډیکیشنز لري. تاسو چې ما چارټ یا ټرینډ اپ ټرینډ ډاون ټرینډ دا شیان وګورئ، بیسکس باندې پوهیږئ چې دا ټرینډ څه معنا لري. هغه ټرینډ فالو کوي، آیډنټیفای کوي چې والا دا اپ ټرینډ ده، اسم پاس روان ده، هغه ټرینډ په حساب خپل ټریډینګ کوي. نو دې کې دا انډیکیټرز استفاده کوي، موږ سره والیوم ده،
داسې ماکډي دا نور داسې انډیکیټرز دي چې هغې په واسطه دا ټرینډ آیډنټیفای کولی شي. اوس د دې ټایم څنګه ده؟ آیا دا لانګ ټرم دپاره ده که شارټ ټرم دپاره ده؟ دا ډپینډ کوي چې په کوم ټایم فریم کې د دا ټرینډ آیډنټیفای کړی ده. که په ساعتونو کې یا دقیقو کې دا ټرینډ را پیدا کړو نو هغه په همغه ساعتونو او دقیقو کې د هغه دا ټرینډ روان ده، میډیم ټرینډ یا شارټ ټرم به اوسي. او که چیرې په ورځو کې پیدا کړو نو دا به میډیم ټرینډ اوسي. که چیرې په هفتو کې پیدا کړو دا به لانګ ټرم اوسي، دا به تقریبا 2 میاشتې 3 میاشتې نیسي یا دې نه هم زیات. نو هغه فرق کوي یا ډپینډ کوي چې په کوم ټایم فریم کې ته دغه ټرینډ آیډنټیفای کړی ده. بل موږ داسې ټریډران لرو ډېر ښه نوم ورته اخلي Contrarian traders یا داسې یو نوم ورته اخلي. دا ټریډران چې دي هغوی د مارکیټ ریورسل ته ګوري. مارکیټ ریورسل مطلب چې ډاون ټرینډ روان ده، صحیح ده، ډاون ټرینډ روان ده د دغسې ورسره چینل جوړ کړی ده، ریزسټنس او سپورټ لاین یې جوړ کړی. کله چې دا ریزسټنس لاین کراس کو بیسک په حساب بیرته یې ریټیسټ کو، ټول هر څه کنفرم شول، دغه ځای نه دا خپل ټریډ اخلي، دا ریورسل کې راځي. مثلا اوس تا سره یو مارکیټ سټرکچر ده مکمل، دا ډېر جګ تللی ده بیرته را روان ده، همغه سټرکچر ته چې راورسېدو پوهېږي چې دې سټرکچر نه دا لاندې نه ده راغلی دا لاین نه، او دې ځای نه دا بیرته جمپ کوي چې ودې کتو کنفرم شو جمپ، هغه ځای کې ټریډ اخلي پاس ځي، دا ریورسل ده. بریک آوټ ټریډرز هغه ته وایي چې کله تا خپل انالیسس وکړل او چارټ پیټرن مطابق چې کوم خواته بریک آوټ کوي او هغې خواته پرایس فیک آوټ هم شته دي، فیک آوټ نه بغیر بریک آوټ یې وکړو، کنفرم شو، ټول شیان صحیح دي، دغه ځای کې چې د کوم ټریډ اخلي دې نفر ته چې وایي بریک آوټ ټریډر یا بریک آوټ ټریډز. پیټرن جوړوي، خپل انالیسس کوي او صبر کوي بریک آوټ ته، چې کله بریک آوټ وشو بس هغه خپل ټریډ اخلي. بل موږ نیوز ټریډر لرو. نیوز ټریډر هغه ټریډران دي چې خبر مطابق ټریډ اخلي. دغه څونه قسمونه داسې نور هم دي ټریډینګ سټراټیجیز استفاده کوي چې هغه خپل کم فایده پسې چې ګرځي را پیدا یې کړي په دې لارو کې. سټراټیجي خپله یو تګ لارې ته وایي، یو تخنیک ته وایي. ښه داسې نه ده چې ضرب و تقسیم و دا شیان وکړه او دغسې یو لاره واچوه دا به سټراټیجي نه، چې په کومه لاره باندې اوس اکثر خلک بیکاره نه دي، هغه په شارټ ټرم کې ټریډ نشي کولی، لانګ ټرم کې ټریډ کوي یا میډیم ټرم کې ټریډ کوي، د هغه همغه میډیم ټرینډ والا سټراټیجیز فالو کوي. اوس دغه سمارټ منی کنسپټ SMC یا انر سرکل ټریډر ICT سټراټیجي ده که نه ده؟ نه، دا یو سټراټیجي نه ده، دا یو میتھډ ده، یو اپروچ ده چې هغه یې تا په دې سټراټیجیانو کې ډېر کومک کوي چې څه رقم ته غټ انسټیټیوشنز په کوم شکل باندې ټریډ خپل اخلي. مثلا نیو ټریډران چې راځي هلته خپل سټاپ لاسس لګوي، خپل ټارګټ کې دي. عموما زیاتر انالیسس چې کوي د هغه سټاپ لاس د تیر شوي هسټري مطابق خپل سټاپ لاس کې دي. نو دغه انسټیټیوشنز پوهېږي، دا یو مثال در کوم وړکی مثال ده چې دغه زیاتو خلکو دلته سټاپ لاس لګولی، راځه دا سټاپ لاس ووهه ورته، بیا راشي جګ. آرډر بلاک چې شي ته وایي، فیر ویلیو ګیپ چې شي ته وایي، امبیلنس چې شي ته وایي، لیکویډیټي یا لیکویډیټي سویپ چې شي ته وایي، دا ټول هغه شیان دي چې زده کړې په دې باندې پوهېږي، دې باندې یو دانه باندې راځو صنفونه لرو. اوس SMC فوکس زیات په شي باندې ده، فوکس زیات د سمارټ منی باندې ده. مثلا سمارټ منی چې ته وایي انسټیټیوشنز، بانکونه، هیج فنډز او انویسټر سره هم ته ټریډ کوي، دې باندې تا پوهېږي. او ICT چې ده دا یو اپروچ ده چې چا جوړ کړی ده، مایکل جی هیډلسټن د نفر دغه اپروچ مخې ته راوړی ده. دا تا ته چې ښیي څه رقم ته مارکیټ منیپولیټ کوي، تا مطلب څنګه تا فکر سره لوبې کوي دا مارکیټ، دا ټول فوکس په دې باندې ده. ته خپل هماغه ټریډینګ سټراټیجي فالو کوي، خو په دغه لاره باندې ته ګورې چې کوم ځای کې زما غلطولی شي. ده غټ انویسټرز څه رقم ته د تا احساساتو د تا ټریډ نه فایده اخلي. نو دې باندې موږ غټې غټې نورې ویډیوګانې جوړوو. اوس الریډي ویډیو ډېره اوږده شوې ده، فکر کوم همدونه به صحیح. دا ویډیو در سره حتما شیر کا، سبسکرایب کا او دوستان سره دې هم ورسوه چې پوه شي دا سټراټیجیز څه دي، او له خیر سره سمارټ منی کنسپټ او ICT باندې بیلې ویډیوګانې ډکوو.